بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم درنو عزت مندو شاغل ملګرو د خوشحال خان کاسې له خوا څخه د مینې او د اخلاص ټک ټک سلامونه ومني په دې هیله سره یم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست او تاسو به خپل ژوند یقینا په خوشحالۍ سره په امن سره په سکون سره تیروئ. که درمونو د پی ټي بولم په شیشه باندې د پښتو خپرونه روانه ده او دغه خپرونه کې همیشه موږ په مختلفو عنواناتو باندې خبرې کوو، هغه د مسایلو په حال پاکل سره وي، د ستونزو وي، بېلابېلو عنواناتو باندې موږ خبرې کوو. لیکن د نن خبرونه نه زه عنوان زیات غټوم، نه زه نن یو بل لیکچر داسې یو خبره کوم، زه صرف او صرف مختصره خبره کوم چې د نن خبرونه چې ده هغه یو ډېره زیاته شایسته او ډېره زیاته خوندورې او د سندرو ډکه خبرونه به وي. او په دغه خبرونه کې به زما سره میلمه وي، هم وي سندرغاړي او رباب نواز به هم راسره وي، کوم چې د رباز په تارو باندې ستاسو طبیعت ښایسته کوي هغه ځوان به هم راسره وي. نو زموږ خپل د مېلمنو خواته زموږ اول میلمه دی دا وخت اکبر شاه نیکزاد صاحب راسره دی. ستاسو ډېره مننه، خوشحاله اوسئ تاسو پروګرام ته تشریف راوړئ. قدرمنو، اکبر شاه نیکزاد یو ځوان، یو ښایسته ژغ هم لري او یو ځوان سندرغاړي هم دی. دی به خپل په سندرو باندې چې دی دا پروګرام ښایسته کوي. زموږ دوام میلمه دی قدرمنو هارون شیدایی رباب نواز دی. هارون صاحب ستاسو یو جهان مننه، خوشحاله اوسئ. قدرمنو، هارون شیدایی صاحب چې کوم دی هغه به د رباب په تارو باندې لکه څنګه چې ما مخکې وه زموږ پروګرام به راښایسته کوي. او د رباب چې کوم دی هغه هم یو جلا هنر دی، تاسو به هم واورئ په پروګرام کې، زه به هم واورمه. نو د پروګرام وخت نه ضایع کوم. اکبر شاه، ستاسو خواته راځم. تاسو د افغانستان څخه دلی راغلي یاست، یو خو مسافر هم یاست، دوهم زموږ په وطن کې زموږ مېلمانه هم یاست، او دا ډېره زیاته خوشحالي خبر ده. درېیمه د خوشحالۍ خبره دا تاسو پی ټي بولان ته چې دی هغه راغلي یاست، دا بیا درېیمه د خوشحالۍ خبره. نو د سندرو سه مخکې د خبرو سه مخکې اول زه دا پوښتنه ستاسو کوم چې تاسو د افغانستان څخه پاکستان ته راغلي یاست، یو کار په سلسله کې راغلي یاست که د یو پروګرام په سلسله کې راغلي یاست، وجه څه وه د راتللو؟ مننه. اول خو د هر څه د مخه ټولو هېوادوالو ته او لر او بر پښتنو ته ټولو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم، او تا ته خپله خوشحال صاحب خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به وي. پاکستان ته چې زه راغلم ډېرو مینهوالو به زما څخه غوښتنه کوله چې ته به اتمن راځې، کور یې ودان، زما ډېر عزت هلته په افغانستان کې کوي او ډېر زما عزت دلې پاکستان کې کوي خلک، چې ته به راځې زما ډېر مینهوال وه، اتمن به راځې دلې پروګرامونو ته. نو تاسو دلته یو پروګرام اټینډ کړی دی، د یو سندرو غاله، د یو واده غاله، د یو فنکشن غاله، که تاسو اوس راغلي یاست، د دې بعد ستاسو اراده؟ بلې، و دوه درې پروګرامونه ما کړي دي. نو د دې مخفیز ته هم زه دلې اوسېږم، خپل د مینهوالو په خدمت کې یم. ډېره ښه خبره ده. هارون صاحب، ستاسو خواته زما، چونکه دا هم یو هنر دی، دا یو جلا هنر دی رباب، کنه چې موږ ورته ګورو او تاسو اکثره موږ په پروګرامو کې وینو چې رباب استعمالول دا یو ډېر جلا یعنی یونیک شی دی، مشکله کار دی. نو ستاسو چونکه تاسو د پاکستان سره تعلق لري، نو ستاسو د دې رباب سره واسطه د څه ټایم سره ده؟ دا داسې دي ستا قربان سم چې دا زموږ خاندانی پیشه دی، زما والد صاحب، زما نیکه، زموږ دا شوقیانه، یو شوقیانه دی چې یو څوک شوقیانه زده کوي نه، او زموږ غه چې دي دا زموږ پیشه دي. نو دا پیشه دي، نو دا زموږ د شوق چې دي، د کوچنیوالي څخه زما شوق دا رباب ته سوی دي. نو زما دلې اکاډمي مستا دلې زما دلې په پټه کې ستا نو کلاسونه ستا خامخا مال راځي، کلاسونه زور کوم، شاګردان راځي. نو موږ د ګرد مینهوالو خدمتکار یو، د ګرد خپل د وطن خلق سره مینه لرو، خپل د دوستانو سره مینه لرو، چې موسیقي لږ مخته بوزه دا دغه زموږ خواهش دی. نور نو صحیح ښه خبره تاسو وکړه. د هارون صاحب رقم خلک او د انکه اکبر ستاسو اکبر رقم خلک دا زموږ په معاشره کې یو ډېر جلا مقام لري، یو ډېر جلا ځای لري. تاسو د خلکو په خوشحالۍ کې مزید خوشحالي جوړوي. نو هر چا ته پکار ستاسو رقم ملګرو ته، کسانو ته، د په قدر په سترګو باندې کتل پکار دي. د خبرو سره سره به لکه سندرې چې هم باید چې وي او پاکي ژغ چې دي هغه د اکبر صاحب غوي، نو ډېر زیات خوند به وکړي. نو اوله سندره چې ده هغه زه د اکبر صاحب سره دل غوړه مسته سوپر شایستا ځخ کې ولینا ټول مینوال ته ډالی وي جی. پر ز
چی رنگ داسی تک جردی خود بای از رو پوری او جانان بایل لیوینا جانان بایل لیوینا زما پسر سرگو کبول دی زغلم رنگ جانان پر سپیلنا ورکو ما سپیلنا ورکو ما شاچ پی خوشی دی لکه خورما چی چوکتا چایی سر خورینا چایی سر خورینا جی کدر منو تاسو واور دا اکبر شاه په ژغ کې یو ښکلی سندره او نن سندره چې دا مخکې به موږ د ام سي آر څه کومې سندرې دي هغه چلول نن بالکل ستاسو دپاره زموږ سندرغاړی بالکل راغلی دی د اکبر صاحب چې دی ډېر زیات ښکلی سندرغاړی دی زما او د تقریبا زما خیال اول لیدل دی او اول خپرونې یو ځای ده نو تاسو سندره هم وویله یقینا به تاسو ستړي سوي هم یاست نو زه د هارون خواته ځمه هارون خانه ستاسو څخه پوښتنه دا ده لکه څنګه چې تاول تاسو زما اکیډمي ده زه د رباب چې کوم هنر دی هغه به ځوانانو ته ورزده کوم ستا په دغه کې ستاسو چې کوم اکیډمي ده په دې کې ځوانان په څومره لوی تعداد کې راځي یعنې کې په رباب کې په میوزیک کې په سندرو کې څومره دلچسپي اخلي مطلب دلچسپي خو ډېر اخلي دلته داسې دي چې زما لپاره په تقریبا زما 15 شاګردان دي جی په دې کې داسې شاګردان دي چې هغه یو خو کسپی دي جی موږ مثلا د لوی خاندان هغه پلار نیکه یې موسیقي کوي یو داسې شوقیانه خلق هغه مستند اوس موږ سره تقریبا د عیسا خان ډاکټر عیسا خان اکاډمي خلاص کړی دی زموږ لپاره ډېر ښه اکاډمي دی موږ غواړو چې نور هم مخته بوځو دا موسیقي که ته چا خواهش وي د چا مثلا هر څه چیز موږ ورته خدمت حاضر یو ډېره ښه خبره نو اکبر شاه صاحب ستاسو خواته راځم پروډوسر صاحب ماته بار بار یو خبره کوي لیکن اواز ماته بالکل سم نه روان نو بهرحال ستاسو خواته راځمه چې تاسو یو په ځوانۍ کې چې دی د مطلب سندرې په دا عمر باندې مطلب دا مې یو ډېره غټه خبره ده که نه په دومره زیات ښایسته طریقه باندې تاسو سندرې وایست او د دې سره سره چې دی خلک ځوانان هم د دې څخه مطلب خوند پراخي ستاسو په سندرو باندې ستاسو خو پوښتنه داسې ده چې تاسو په دا عمر کې سندرې شروع کړلې که نه نو د ځوانانو له خوا څخه خاص تاسو ته رسپانس څومره زیات دی ستاسو سندرې چې مثال تاسو ځای ولاړ سئ بازار ته مارکیټ ته وغیره غوړه ځای چې ولاړ سئ نو هغه تاسو ته څه وایي چې ستاسو سندرې ښایسته دي موږ یې خوښوو نه یې خوښوو مطلب د خلکو رسپانس څه ته رایي موږ خو خوشحال صاحب خبره داسې ده چې موږ سندرې ویلې دي خاص مو د کوم مینهوال دپاره مو ویلې دي غزلې مو سندرې یعنې موږ انتخاب کړي دي بیا موږ ویلې دي او د مینهوال دپاره جی نو تاسو مطمئنه یاست د دې څخه ټیک سو نو زه د سندرې بعد هارون صاحب تاسو خواته راځم دلته لږ ټیکنیکل مسله ده نو زه معذرت غواړم برته زه ستاسو خواته راځم د هارون چې کوم مکم اکبر صاحب دی هغه خپله سندره راته وویل زه غواړم تاسو د رباب په تارو باندې زموږ پروګرام چې هر ستاسو مرضي وي نو هغه تاسې راته سناو Thank you.
ډیر بهترین ډیر الله ډیر زیات شسته ما مخکیم چې دی یو بل عارف رباب صاحب دی کنه استاد شاګرد دی هغه ماشاءالله ډیر زیات شسته کوم در باب په تارو باندې بازی کول ډیر زیات خوندو کې اکبر صاحب پر ستاسو خاطر راځم نو زه سوالات نه کوم یو بل سندره یو شسته سندره چې په دا پروګرام کې یادګار پاتې شي ولینه تاسو دالی جی نو پویر غم گران را سر چکوی
لاس می وسته حال پوشتنه نکوی بیا اغه سی خوی ده بیگانه کوی ناک سی تمونه می پلزده کوی دای بکاوی تبا کوی یار میکا دیر یو زوری ادلی زده کرار میکا یواری سلوڑی پر اغیار میکا بلد تورو سرگو خریدار میکا ستا سرا با تولا عمر ملیما کلک سامی کڑی چی دیخ پلیما زو خودی مین پر تور کا کلیما وز پا مینانو کی اولیما وز پا مینانو کی اولیما نجیوی چیوی جنو جانان جیوی زما دا ارمانو نتر جمان جیوی دا دشکل شار او ماینان جیوی ورک دیغ مازان سی آشکان جیوی مڑی ما پایمینا کی جوندی نیام زان می که جانان می که پردی نیام سیدی مین یم لیو نی نیم یار زبیتا دا چا زڑگی نیم یار زبیتا دا چا زڑگی نیم بله کدر منیو زل بیا پروگرام کی شرغلاست پروگرام کی هم شرغلاست بلکې د سټوډیو سره هم سندری روان دي د اکبر خان بیا تاسو خواته راځم سندری چې دی به شمار د پښتو شش سندر غاړي ستا خپل سندری وای د ډیره وخت سی وای او نوی ځوانان هم دا تراسته چې هغه شوق لري او دا فیلډ ته دی کوشش کی چې راځي کنه د سندرو د شاعری چې کوم تعلق دی هغه څومره کیره دی یعنی کې کوم شو سندر غړی یو ډیر ښه आवाज وي دغه شاعری هم باید چې غومره شایسته وي کته وایي شاعری نه صرف आवाज نو په دې باندې تل سره خلاص دا چې خبره د خوشحال صاحب د ځین خلک وایي وایي ساز او आवाज ویلې دی نه په دا معنی مې درته ویل نو چې څنګه आवाज شایسته باید هغه ستر شایسته وي او شعر شایسته او د کم چې ما ته درته ویل ساز اواز ویلې او د اواز سندرغاړي باید سازنده شایسته او دغه شکار کوي ټیک سو نو موږ د دې دغه څه کم دی د پروګرام څخه پرپر یعنی کې صدر اتګ څخه پرپر फायदा اخلو نو په کلاسیکل کې هم تاسو کلاسیکم چې کم سندرې دی پاغه هم تاسو مطلب سندرې ویلې دي بلې و ما سندرې ویلې دي دا ستر درانه شعرونه شې کانیا صاحب نمیر کانیا صاحب ډیر ښه شاعر دی دغه شعرونه بیا ګر دای درانه شعرونه و چې درانه شعرونه زه غواړم چې بل څه سناو کی نو کلاسیکل کا زموږ تر په سټوډیو کې دا ټیم موجود به نو زه غواړم چې هغه څه سناو کی لیکن فلحال نه یو څه ټیم بعد هارون صاحب تاسو خاطر اعظم په کلاسیکل کې رباب تاسو مطلب په دې باندې ابور لري کنه لري یعنی کې خلګي خوشي نه خوشي کلاسیکل خو چې دی مین شي کلاسیکل دی شه کلاسیکل دی زګی کلاسیکل دی وژغل بیا دا نور شدیده خو اسانه دی مشکل کار چې دی کلاسیکل دی شه په مش دا موسیقي کار د پاره اول دا په کار دی چې کلاسیکل زګی کس سندرغاړي دی ک
رباب والا دی کتابلا والا دی چې دا شری اول کلاسیکل به زده کی شکل کلاسیکل به زده کی بیا د مخچون کې ما فیل دا نه دی کنه نظم په دا ټیکنیکل چې کوم تاسو دنه کوم شیان دی هغه به نظم سره خلاص دی نو زه کوشش کوم په دا پروګرام کې تاسو خدمت کوم نو یو کلاسیکل د رباب په تارو باندې کتا سره تاسو نو جی نو د دې کلاسیکل کم چې رباب د دې د خلکو سره ریسپانس د دې شاته چونکه تاول ندی شي داد کنه هغه بعد به نور شان شروع نو د خلکو ریسپانس په دې والا سره صدي فرمایش سمې فرمایش خلق اکثر خلق اوس کلاسیکل نه خوشی قربانه مش دا وادو ته زو یا مثلا دا پروګرامو ته زو صرف خلق اوس نن سبا دا شیا ناوري نه ادول وسرنه دا بس خلق قطن خوشي خلق قطن خوشي د دې منوال همستا ولی نستا استا ولی نستا بالکل استا اکبر خان برت استا خو تر ازم چون کی مادر تو له ز ز کوشش تا کوم چې استا سو پرپر فائدہ واخم د دې راتګه او تاسو بل شکول سندره زموږ دا وخت پروگرام لایو روان دی او ردونکو هم د کتونکو هم د غو د پاره شکول سندره استا سو شکول واسه جی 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 مننه Strigi mati, mati ure, mordi kram sarakave Nasi ma gore janana, mordi khlas kurda imana Mordi khlas kurda imana Staba ded mojmara nasu grana, sam dar pasi vrasu Grana staba teshka to, mordi ranzu ranzu kurda janana zar swe musalmana par mujnaur ki risha janana rakas binakle shukr khudaay chay stadi zma janan sircha kam nadi komazano sarna khlasun po
جانان وګټل زړونه غم جن کوي جانان ګران تر قیامت رات ګران ورګبته مې کم نه کې چې کمزوري کار ونه کې خوږ اواز د اکبر شادي د مېن زرګي دوامي نا کوم د سیار چې راسه نازوانی چې پښې راسه نازوانی تو خدای کنا راځه را سره پات سچوش په قرار چې ما کوي ما وګران ولې زیروي ما وګران ولې زیروي چ خبر سی بیا یار ده د چاله راوډه یادې زما خو زړه پس غر کیږي مش په هیڅ چ سم نه دی رمضان ټول کاږي استعمال کری نه یم جان په شعر بو کاږي گٹن کی سجانا اپرند گران گٹ جڑو پک سکی دچانا وہ زمد آر سڑ زڑ ٹچ دی دا خوش بخت تمر سچ دی دا خوش بخت تمر سچ دی جانان پتش کو تو خو می پورا اوس وم للو خو ما زان دی بی ایمانا چی خطا نو زی جانانا ستا ایسان فرزان منما پر یالی دکرم سنما به توای مچوار انسانیت کوا آغیار انسانیت کوا نخبل منك و
یو ځل بیا د خبرو سلسله جاري ساتو. اکبر شاه صاحب را سره دي، د دې نه علاوه چې هارون شدای صاحب را سره دي، د پښتو خبرونه روانه ده. هارون صاحب چې دي د ربا په تارو باندې زموږ پروګرام شسته کوي، او اکبر شاه صاحب چې دي هغه خپل په شسته ژغ باندې زموږ پروګرام شسته کوي. د پروګرام سلسله چې د هغه روانه ده، ټایم هم ډېر زیات کم پاتې دی. د هارون صاحب خواته بیا زور زمه. هارون خان، زما یو پوښتنه ده کنه، که اوس ځینې سندری کې چې دی هغه د ربا په ځای باندې ګیټار هم شته، ٹھیک سو، نو ستا په خیال باندې د ګیټار کردار په سندرو کې یا د رباب کردار په سندرو کې څومره، مطلب د چا کردار ډیر زیات، یعنی کې په کم شی باندې سندری شایسته کیږي ډیر زیات؟ په ګیټار باندې اکثر خلک ګیټار خوشي، اکثر رباب خوشي. دا داسې دی چې زه درته واضح کوم، رباب چې دی، رباب د پښتو ساز دی، پښتو کلچر دی. په اردو کې خوم بولي، اردو کې گیتار، او په اردو کې راځي دومره نه راځي. دومره نه راځي گیتار چې دی، کلاسیکل ساز دی. مثلا هغه د نور غزل د پښتو د پاره هغه نه دی. رباب چې دی، د پښتو شاهنشاه دی. ایو به په ستار هم دی، او ستار خو جلا دی. او ستار ما په دوړو کې ستار خو، او ستار هغه په خوانی دوست دی، په خوا ستار 44 ستار او تویل ا د بچانو په ټیم کې. وو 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 نو رباب چې دی، د پښتو شهر سندري چې رباب نه، هغه سندره خوان نه کوي، خوان نه کوي. په ډول چې د پښتو زموږ تاسو کلچر چې دی، رباب دی، نو د کلچر په حساب زه درته وایم، کلچر په حساب. وار ار ار ان بار نن سبا سره میکس هم سولې په اردو کې، شاو خاصر گئی، نو د خلکو ډیماند ته ګوري، خلک هم خوشي دا تر دي. اکبر شاه صاحب ورڅ خو درځم تر اوسه پوری، تر دا ټیمه پوری کنه، چون کې تاسو ځواني استه او ډیر ښه आवाज باندې ښه سندري وایست، تر اوسه پوری تاسو سندري سمره ویلې، یعنی په تعداد سمره دي؟ تا جه ماته خپل نه دی را معلوم، ډیر سندري مې ویلې، ډیر سندري. او دا اگر سندري په پښتو ژبه کې دي، اوس اکثر زموږ اردو ولا چې دی هغه سبا پښتو وای، او د پښتو ولا به برت اردو وای، تاسو صرف په یو زبان کې دي کوم مختلفه؟ یا پښتو کې مې داسې دی چې پښتو کې مې ویلې، اردو مې په ګډه کړی ده، په ګډه کړی. او ځینې وخت بیا پښتو سندري مې ویلې، فارسی مې په ګډه کړی ده. او دا افغانستان چې کوم علاقای ژبه دي، ازبکی ده، په دې کې هم سره وای نه سبا کنه، نو په کوم تاسو خپل سندري؟ یا فعلا پښتو. چلو راتلونکي وخت کې تاسو نور سندره مو جوړېدل غواړو، خو بهر حال فلحال مو جوړ بل سندره تاسو په ځخ کې اوریدل غواړو.
یم علامه زخو مغرور نه یم نامرد خپل ناراضی نورک دی سینه نورک دی سینه د پښتانه شار دی بیرېږم زه مخامخ درسه شرمېږم لاس پر نامه درته درېږم چیره کی بان په موږ خبر نسیمه یانا نسیمه یانا دا سره وسو سره کیږي نه پس نو راس په راس تنګیږي نه پردی کیږي نه خپلیږي بی او پا پریږدم کزان ورته واچوما او واچوما یو ځل بیا په پروګرام کې سره غلاست د سندرې پات او سندرې نن سبا زیاتې خوند په دې باندې هم کوي چې بالکل د سټوډیو څخه زموږ سره څنګ ته سندرغاړې ناست یي او ستاسو پورې سندرې در رسوي. یقینا د نن خپرونه به تاسو خوند اخیستی وي. زموږ کوشش دا وي چې تاسو زموږ امید دا دی چې تاسو پروګرام باندې خوند اخیستی وي. پروګرام وخت ډېر زیات مختصر دی. هارون صاحب مختصره پیغام د ټولو پښتنو ته نه ټول دا وخت موږ په سکرین څوک ویني او مختصره پروګرام ډېر زیات په سکنډو کې وخت زیات کم دی. ستاسو په والله سره مختصره پیغام ورکړه. تاسو پیغام موږ د دې سره ډیر خوشاله الله دې ته دی خوشاله لري. موږ د سچ پښتنو دی که په لوستان دی که موږ هر شبه خلق دی ولې موسیقي ژبه نه لري. هر شبه سره مینا دې موږ سره چا مینا کړی دی ما د خواګر د موږ مینواله ته سلامونه. وعلیکم السلام ډیر مننه اکبر شاه صاحب تاسو مختصره پیغام شکول پیغام زما خپل پیغام ټول دوستانو پښتنو ته می سلامونه دی. پاکستان کې دی او کچیر په نورو وادو کې دی موږ زموږ خوشاله خدای دوی ته خوشاله ژوند ورکړي بس خوشاله دی اوس ډیر زیات مننه تاسو د دواړو تاسو پروګرام ته تشریف راوړي کنه تاسو راغور گزار کی خوشاله اوسې قدرمنو د نن خبرونه تاسو دا د وخت له یقینا چې هارون صاحب کوم خبر وکړه چې موسیقي هغه چې د زبان نه لري هغه چې د قوم نه لري هغه چې د سرحدونه نه لري موسیقي چې د هغه د دنیا په هر کونج کې هر سندرغاړي زی خپل موسیقي خپل هنر هغه د نور خلکو ته ښکار کوي نو د سندرغاړو سره د میوزیک والا سره که هغه رباب ساز وي که هغه نور میوزیکشن استعمالوي په سندرو کې ستاسو پورې دروس وي د ټولو څخه مینه ورکول پکار دوی ته داد ورکول پکار نو خپل رور خپل دوست خوشحال کسی ته ورکړي. اجازه سپارم په لوی الله تعالی په امان.